څرنګه یو یوټیوب والو شیو کنه موږ دلته واقعو کنه د مې وکړه ولیدله خولې چې شاولل به یې راوړل به یې دلته چیشله بوټي چې پاسې هغه په چیشدلې پاڼې چې باران لګیا و کنه موسم ښه خرابه بیا توال وتله ما هسې ویډیو جوړولی وه مې دا پکې ریکارډ کړه شه هلته خوله صفا کړه موږ پورې خاندل چې دا به دې څه شی شي بیا ما سره پیدا څه تجسس درته ورغلو که نه مور مې وایي چې چې جیرې وکړو سره خاندې چې داسې نه شي چې نګوشي لا ماري که نه زه ښه سختونه ډارېدلم بیا ما ویله چې ایرې ګوري چې دا څه شی چیشلل اچھا پاڼه پیشي ده چې څه شی ښکاري نه که نه کاوې دوره هوښیارانې دلته ما غلی چک که نه چې ومې کاته اچھا چیرې غوښه وه که نه داسې چرمن وه چې شوله کولمې ملمې وې که نه زره مې بیا د هغه په چیشله زړه مې ونه ډنډه کېته توبه ښه عقل ته راتله که نه مور ته مې وتړی چې ګورو بیا موږ انسانان خلک ګرموي که نه دا ګورو جناور دي مرغۍ دي جان ته څه شی چیشلل هم کوي بران دا ټول خوش موسم و ښه مزدار که نه B17 ما په دې خوښ ده چې دلته پارکونه دي نن سبا اسلام آباد موسم ډېر بهترین ده ورته وګورو اسلام آباد نه چا ما ته کمنټ کړی چې دا فو ټیکسله ده ښه په کې دا ټیکسله چې راځي زه چې ویډیو جوړه کړم بیا پاس پې لیکلي پنجاب کیپیټل ایریا نه ده خو پنجاب ده خو پند کوي نږدې د اسلام آباد سره نن سبا خو موسم ډېر مزدار ده اچھا لږ وار بعد شلو شپې مې ته وکړلې لاړو نو بیا روان سلو خپل کور ته اچھا موږ ویل چې کوم کور ده که نه اوس کیپیټل ایریا چې د اسلام آباد چې د بلمانه موږ کره راځي هلته ځي B17 ته ځي بحرین کلیو ته ځي هر طرف ته ځي موږ خپل خپلان دلته ډېر دي که نه ماشاءالله ټول مې یو خاندان ده اچھا ما اوریجنل کړی و شاپینګ که نه شاپینګ چې شاولل بس جوړې خو به زه خامخې کو که نه مې ریډیمیډ جوړه واخیستله ورسره ګیلاسونه کچن ته دا نوره شیونه که نه کور ضرورت وال چې څه شی کچن ضرورت وال مې دا شیونه تر وکړل هینګر به پکې اچھا دې نه علاوه زه تاسو ته یوه بله خبره کوم دا برش څه د ورسره شیشه ده ټوت برش دا ما چیرته کړي زه روانې عمرې ته ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله نه مې سوچ و نه مې خیال و اچانک بس وایي الله تعالی چې چوکو بولي که نه دې وله به زه ډیټیل ویډیو جوړوم خو بور مې وایي چې نه هلته به موبایل نه رباسئ توبه ښه زه ورته وایم صحیح ده اچھا زه له هلته هم B17 چې فرینډ مې میسیجر کړی و چې زه درجه کاله فرینډ مې بهر اوسېږي کلاس فیلو مې وه بهر ملک چې د بیا راغلی پاکستان ته ما زه داسې وکړه چې ډیزرټ مې جوړ کړ ډیزرټ مطلب چې سویټ ډیش ځکه چې کور چې شاوې چې مې شیونه یې جوړولل داسې ټایم و چې نه اډر کېدای سو ټایم سره خراب و کور مو داسې و چې چلو شپې باره سړي تېر کړی خو بیا ښه چیرنی خرابې خیر بهرحال بریاني سله کباب سله دا ما کور چې مې کباب وایښولل د کباب والا ویډیو چې ده چې ارامه پخ کړي و سټیم کړي مو دا خامخې جوړو ډېر زبردست لګي موږ کور والا صبر نه کېده تال ته مې بریاني واچوله فرینډ ته مې چیشله فرینډ مې دوره لیټ سه چې 10:30 بجې شپې نه لیټ سله که نه بس ما ویله چې موږ یې زر وکړو ځکه چې وږي وو ټول ورځ مو دغسې تېره کړې وه بریاني کباب دا مې جان ته تیار کړه که نه فرینډ مې بیا شاته راله لیټ ای اسرم بیا ښه خوند وکړه تر 12 بجې یې جې وه اوکې جزاک الله